अस्सलामु अलैकुम ग्रानु कतुन को मिनवालो जशेर अली मोमन यो जलबिया हाजर है मा दोस्तानो उम्मीद लरम इंशाल्लाह टोक ब ठीक ठाक यस्ते अल्लाह देता सो टोल खुशहाल आबाद साथी सलामत हो से दोस्तानो टाइटल माने बता सो दुद जिनके तस्वीरान कतली दा द्वाड़ जिनके टेक्स्ट ले आगदी औ दो द्वाड़ जिनके नो दस यो कार के ले दे छ कम जमंग इस्लाम के जायज नष्टा औ जायज न दे او دا سه غلط کار کله ده دا دواړه جنکېنې په یو بل باندې مهینې وي دواړه د ټیکس لري شین دي او مخکې ساته مې وکتل چې را دو دواړو یو بل سره وادو کو اوس په تاسو سوچ کوی چې دو جنکېنو څنګه وادو کو نو دې کې چې یو جنې و هغه دا سه چلو کو چې ځان له شناختی کارت بدل کو او الګ په نوم باندې ځان له شناختی کارت ساس کو خپل اختی واړه کل او ځان له الګ ساس کو او بيدو لاړ پینډي های کورټ ته لاړ الته خپل کیس درج کو چې رمنګ لو میرج کو او هغه له بعد دونه د افسوس خبره د عدالت کې اچا تم پته ونه لګیدل چې دا کی دواړه جنه کوي دي او هغه له بعد دو استا وعده وشو نو زه دو تدې خبره مې ایران ما چې رضا شناختی کارت خود بدل کو نم خود بدل کو ورس دے بدل کا لو ویڈیو دس نکاح دے وشلا لاولا خبر ادا دس تا خود دوکا ور کلا زا آئی کورٹ لدے ور کلا کچا لدے عدالت لدے دوکا ور کلا نو خودے لدے خود دوکا نیشی ور کوئے او ستا سو نکاح خو شوی ندا او دا سی که دے نیشی چی ستا سو نکاح وشی ولی چی تا سو دوارا جی نکی استی نو دونه گندار کتونه په دې ملک کې روان دي ډېر سخت په خپای چې دا نه چې الله د اور بارانو کی او دا سیدا سي عجیب عجیب خبره نن سبا ملاوي کې چې الله زړم ډېر خپکی غو به وسې سبا وکو منګه صرف دای کوي چې ویډیو سازه کو دې ټول دوستان ته کار کو نو بس دا اور کوټه شانتي پیغام او دوستانو ویډیو د تخلې کې دلی الله دې تاسو ټول خوشاله او باد ساتي سلامت اوسه ډېر مننه الله پامان پا